ځوانۍ څښتن، د خوږې ژبې څښتن، د ښه شاعرۍ څښتن. کله چې هم مونږ د ده نه کلام اورېدلی، مونږ ته خوندونه اخیستي، خوند ترې والی واورئ، مینوال ملګری. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره زیاته مننه کوم نقنام صاحب چې هغې شعرونه وایم د وطن په حوالې سره، او بیا کو داسې څه نور څه وجو هغه به درته ووایم چې خدای ورکړی مو وطن له صورت دغسې دی، که چا جنت لیدلی نه وي جنت دغسې دی. مننه. خدای ورکړی مو وطن له صورت دغسې دی، که چا جنت لیدلی نه وي جنت دغسې دی. او دا خاوره مور لرو او موږ یو د دې خاورې بچي، دا خاوره مور لرو او موږ یو د دې خاورې بچي، که څوک منی او که نه یار حقیقت دغسې دی. دا خاوره مور لرو او موږ یو د دې خاورې بچي، که څوک منی او که نه یار حقیقت دغسې دی. او ما خوی نوم د دې زړګي د پاسه پوخ لیکلی، ما خوی نوم د دې زړګي د پاسه پوخ لیکلی، ته خپله وایه خو زما محبت دغسې دی. ما خوی نوم د دې زړګي د پاسه پوخ لیکلی، ته خپله وایه خو زما محبت دغسې دی. او خدای ورکړی مو وطن له صورت دغسې دی، که چا جنت لیدلی نه وي جنت دغسې. نظم عنوان دی پیغام. جذبې د اخوت او د احسان ځان کې پیدا کا، د نوي کل زلمی لږ ایمان ځان کې پیدا کا. جذبې د اخوت او د احسان ځان کې پیدا کا، د نوي کل زلمی لږ ایمان ځان کې پیدا کا. دا زړه دې لږ د قام د محبت سره آشنا کا، دا جسم دې د خوږ نبي سنت سره آشنا کا. جذبې دې د عقاب غوندې همت سره آشنا کا، لاسونه دې ګلابه د محنت سره آشنا کا. ښې لوړې حوصلې لکه اسمان ځان کې پیدا کا، د نوي کل زلمی لږ ایمان ځان کې پیدا کا. د هرې پښتنې غریبي پیغلې سکر اور شه، د دې خاورې د هر زخمي پر هر ټکور شه. چاپېره په نړۍ لکه وریځ غوندې راخور شه، د دغې بوډۍ مور د دې بېوسه سترګو تور شه. سړی شه او ښایست مسلمان ځان کې پیدا کا، د نوي کل زلمی لږ ایمان ځان کې پیدا کا. مننه. مرهم غونته کې هر سوي پرهار ته غاړې وځه، د ظلم مخنیوی کوه ګزار ته غاړې وځه. بس لږې ډېرې مه کوه خو کار ته غاړې وځه، په حق کې د منصور غونته کې دار ته غاړې وځه. خو مړه د رښتیا ویلو توان ځان کې پیدا کا، او د نوي کل زلمی لږ ایمان ځان کې پیدا کا. مننه. اختیار په لاس کې واخله په اختیار د دې وطن شه، خادم جوړ شه لالیه خدمتګار د دې وطن شه. پرې خپلې وینې وشینده په کار د دې وطن شه، نو هله په ښاغلو کې بیا شمار د دې وطن شه. بزړه لکه بابا فخر افغان ځان کې پیدا کا، د نوي کل زلمی لږ ایمان ځان کې پیدا کا. مننه. نوړی په خوله کې مه غواړه وزر وهه راپاسه، نوړی په خوله کې مه غواړه وزر وهه راپاسه. د وخت جابرانو سره ښکر وهه راپاسه، نارې مدام د الله اکبر وهه راپاسه. د امن چغې دلته در په در وهه راپاسه، راپاسه مړنی شه او لږ جان ځان کې پیدا کا، د نوي کل زلمی لږ ایمان ځان کې پیدا کا. ډېره زیاته مننه، شکریه.